د ربیع الاول میاشت شروع ده او په دغه میاشت کې علما کرام خطیبان حضرات د پیغمبر علیه السلام مبارک د سیرت بیان کوي او په دې نسبت د هغې د سیرت بیان کوي چې د دې میاشتې تعلق د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د پیدایش سره هم دی او د وفات سره هم دی په دې میاشت کې حضور پاک دنیا ته تشریف راوړی دی په دې میاشت کې د دنیا نه تشریف وړی دی او په دې میاشت کې رسول الله مبارک د مکې نه مدینې ته هجرت هم کړی مدینې ته رسېدلی دی په دغه میاشت کې او په دغه میاشت کې د مسجد قبا او د مسجد نبوي بنیاد هم ایښودلی د دې وجې نه دا میاشت یو مبارکه میاشت او قیمتي میاشت ده نو قانون دی د خلکو چې کال پس د پلار یا د مرګ یا د زوی یا د رور کال پوره شي نو خلکو ته رایاد شي ویره پروس کال په دې ورځ زما پلار وفات شوی او یا ډېر خلک په دې عرف کې د رواج په بنیاد د پیدایش سالګرې کوي یاره په دې ورځ زه پیدا شوی وم او په دې میاشت کې پیدا شوی وم نو دې د خوشحالۍ اظهار کوي اگر چې شریعت د نقشو قائل نه دی شریعت د عمل قائل دی شریعت کلونو ته او برسو ته نه ګوري شریعت عمل او کردار او عقیدې ته ګوري که یو سړی ډېرې نقشې د خوشحالۍ جوړې کړي خو د رسول الله مبارک په شان عقیده نه لري د هغې په شان اخلاق نه لري د هغې په شان اعمال